د افسانې دغه څه دی؟ بربنډه ملا په ابراهیم خپل دا چې بې کچه زیات ګران و. مور یې هم ډېره خوښوه، خو په پلار بل شان مین و. د پلار سره د دومره ډېر نزدېکت او محبت شاید دا وجه وه چې یو خو به د پلار لخوا د ده هره غوښتنه پوره کېده، او بله دا چې د دوی دواړو ترمنځ د تعلق داسې و لکه د ملګرو. د خپل سکول د قابلانو ماشومانو په اولني قطار کې ولاړو. الماره یې په نصابي او غیر نصابي ټولو سرګرمیو کې د اخیستې شوي تمغو نه ډکه پرته وه، ځکه خو د کور د لویو وړو سره سره د ټولو استادانو هم نازولی و. خو دغه نازبینتوب د ده په خوی بوی هېڅ بد اثر نه و پرېښی. هر کال به د نورو ایوارډونو او ستاینلیکونو سره سره د بهترینو اخلاقو او رویو د نماینده طالب علم په طور قدرولی کېدو. خو اوس داسې نه وه. د میاشت دوه ورځې د ابراهیم په ټوله ناسته ولاړه او خوی خصلت کې یو واضحه او ناخوښې بدلون راغلی و. نه هغه خندا مستي، نه لوبې ټوکې، او نه یې په سبق کې اوس هغه شان زړه لګېدو. هر وخت به لکه د یو ترېدلي مارغه په ساو کې پروت و. یوه غټه ویره غوندې ورسره مل شوې وه، خو هېڅوک په هېڅ هم نه خبر. هېڅ چاته هېڅ پته نه وه چې دا دومره ګلالي او خنداګولی ماشوم دومره ازغن او مړاوې شوی ولیدل. د نهم جومات د یو طالب علم په شخصیت کې داسې ناڅاپي تغیر د څه حادثې نه خالي نه وي. اوس خو لا د سکول لخوا د شکایتي خطونو سلسله هم شروع شوې وه، خو نه څوک حاضرېده او نه چا واپسي جواب ورکوه. هغه ورځ د پرنسپل په دفتر کې یو خصوصي میټینګ وشو. دا میټینګ د ابراهیم په حواله د پی ټي آی فزیکل انسټرکټر په شکایت رابللی شوی و. د دې سکول هر استاد د خپل مضمون اتھارټي ګڼلی کېده. پی ټي آی سر هم د جسماني، تنظیمي او حربي صلاحیتونو یوه نمونه او رول ماډل استاد و چې وردي به یې واچوله او خپله به یې درب ورکو، نو تا به نه وی چې ګنې دا د فوج نه یو ریټایرډ صوبیدار دی. داسې به ښکارېده لکه حاضر سروس کپتان. د ستړیا یا سستۍ خو پکې ترې قدرې نه و. کوم مشقونه چې به یې له شاګردانو اخیستل غوښته، نو د هغې مظاهره به یې ورته پخپله هم کوله. دغه شان چې په یو پیریډ کې یې ټول ماشومان باړه کړه او سی ټي یې ووهله، نو هر وړوکی په خپل پوزیشن ایغ نیغ ودرېد. د پی ټي آی سر روب داب، سخت مزاج او لهجه خو ټولو وړو ته معلومه وه چې دا د ده د پروفیشن برخه وه. خو د دې باوجود ابراهیم له قطاره ووت او لاړ د پړوو سر ته لکه د یو تماشبین بره وخوت. د ابراهیم دا حرکت په پی ټي آی سر ډېر بد ولګېد. یوه سی ټي ورته ووهله او په سی ټي کې ورته خدای خبر چې څه وویل، خو نه په ابراهیم څه اثر وشو او نه یې د سر سی ټي له څه اهمیت ورکړو. هماغه شان ناست و لکه څنګه چې و. دواړه څنګلې یې په زنګنانو ایښې وې او منګولې یې له مخه راتاو کړې وې. پی ټي آی سر هماغه شان شپې له یو درز ورکړو او په یو 2 ګامه کې یې ځان د ابراهیم مخې ته ورسوه. ماشومان په قطارونو کې ساوښکلي ولاړ وو. هغوی د پی ټي آی سر غړمبا وانه اورېده، خو د ابراهیم چغه یې ښه سمه واورېده. وی شټ اپ یو باسټرډ.
د څه وخته پورې خو پی ټی آی سر په خپل ځای خجي شټ اپ یو باسترد په داسې غیر متوقع ردعمل د څه وخته پورې خو په داسې غیر متوقع ردعمل پی ټی آی سر په داسې غیر متوقع ردعمل د پی ټی آی سر د خپو نه ځمکه وتښتېده د څه وخته پورې خو په خپل ځای بیخي میخي شوی و ساکت جامد ولاړ و خو یوه شیبه پس یې یوه اوږده سیټي ووهله د پیریډ د برخاست اشاره یې وکړه او ځوړند سر د یو ستړي او سوده وجود سره یې د پرنسپل د دفتر مخه ونیوه په میټینګ کې د دغه ناوړه واقعې په هکله ډېرې خبرې وشوې په هر اړخ یې رڼا واچولی شوه خو حتمي فیصله د ابراهیم د سکول نه د اخراج وشو هر څوک د ابراهیم خانداني پس منظر د هغه د معزز پلار شخصیت او د ده خپل شاندار ریکارډ مخې ته پروت و ولې بیا هم دا داسې واقعه وه چې په هیڅ جوړله د معاف کولو نه وه که یو طرف ته د سکول د ریپ او سوال و نو بل طرف ته د استاد د عزت نفس خبر هم و نفیس صاحب د سکول د لویو وړو د خوښې استاد و اسم با مسمى و کوم حلاوت چې قدرت ژبې ته وربخلی و دغه رنګبېشانه حسن او نفاست یې ورله په ګوتو کې هم ایښی و هغه د ډراینګ ماسټر په چوکۍ خپله ذمهواري ترسره کوله خدای خبر چې نفیس صاحب ولې په دغه ځای خوښ و ګنې هغه خو په نفسیاتو کې لوړې لوستې کړې وې په بنیادي توګه یو سایکاټ و د میټینګ د برخاست کېدو نه وړاندې نفیس صاحب د خبرې تل ته د رسېدو دپاره د لږ وخت غوښتلو عرض وکړو ورسره یې د بورډ په فیصله د خوښۍ اظهار هم وکړو د سټاف ټولو غړو ورسره اتفاق ولرو خو پرنسپل صاحب ورته دا هم وویل چې خبره ډېره زنګومه خدای مکه ماحول راته نور خراب نشي نفیس صاحب په انتهایي غیر محسوس انداز کې په خپل کار ګوتې پورې کړې په ورځ نیمه کې هغه دې ته ورسېده چې د سکول لخوا ابراهیم ته هیڅ داسې ستونزه نه وه چې د ده په خوی بوی دومره اثراندازه شوې وي نه د استادانو لخوا او نه د همجماعته ملګرو لخوا د چم محلت د ملګرو سره دا خبره رابرسېره شوه چې ابراهیم اوس د دوی خواله ډېر نه ورځي لوبې موبې یې هم پرېښې وې او د ټیوشن نه یې هم چوټي کړې وه زیات وخت به یې په جومات او مدرسه کې تېرېدو نفیس صاحب د نرۍ غوندې وخت کې میلاو شو په سباله یې د سحر لمونځ د ابراهیم درې جومات ته یوړو په جومات کې ابراهیم و خو پلار یې نه و په قدم قدم ورسره را روان شو په جنګۍ کې ابراهیم لږ خپنیولی شو خو نفیس صاحب یې په اوږه لاس کېښودو او د هغوی کور طرف ته یې مخه ونیوه د حجرې په دروازه کې ورته وویل ته کور ته ورشه چای هم راوړه او خانده درته ورسره هم ووایه چې دی راغلی نفیس صاحب لا سم ناست نه و چې خانده د له کوره راووته نفیس ورته په کټ کې بالښت سم کو او کرسۍ یې د هغه مخې ته راښکلی وی تاسو به ښه پوهیئ
چې زه سله راغلی یم. نو بس پوره خبره راته وکړئ چې څه چل شوی دی. خان دادا ورته هم لکه د یو فرمانبرداره ماشوم را لګیا شو. نفیس صاحب محسوسه کړه چې د خان دادا د شخصیت د عمارت هغه کلک او پاخه دیوالونه دړې وړې شوي دي. نه یې په خبرو کې هغه اعتماد او توازن و او نه په آواز کې هغه روب داب. نه یې په خبرو کې هغه اعتماد او توازن و نه په آواز کې هغه روب داب او نه یې په سترګو کې هغه برېښنا او تیزي. د مړاوي او ستړي ستومانه وجود نه یې داسې ښکارېده لکه چې د ژوند یو اوږد مزل یې په دې څو ورځو کې وهلی وي. هغه ورځ ما او ابراهیم داسې وتي وو په چکر په ګاډي کې د غرونو د لمنې طرف ته. قسم دی که زما خیال و. نفیس صاحب ورته په غور کاته. د خان دادا د حرکاتو نه هم ښکارېده لکه چې په یوه سخته نفسیاتي کشاله کې ګیر وي. د ګوتې د هر بند نه یې ټکې ویستې، سترګې یې هم په ځای نه ودرېدې. په ږیرې کې به یې د لاندې نه لکه د منګوزې ګومنځې ګوتې ورکړې او په غاښونو کې به یې کلکه ونیوه. خان دادا بیا خبره شروع کړه. وی وا دې ورېده، په ایمان که ماته پته وه. نفیس صاحب ورته وی ته ټیک وې خان دادا، تا ته واقعي چې پته نه وه، ګنې تا به داسې ولې کوه؟ هغه هسې ډنډ ته کاڼې ور وغورځول. خان دادا بیا په ګوتو زورونه شروع کړه، خو ټکې پکې نه وې. وی زیاتې یې کړی دی. نفیس یې بیا هم ملګرتیا وکړه. وی بلکل. ابراهیم له کوره پتنوس په لاس راغی، لوښي یې په میز کېښوده. د چای او چولو په دوران کې یې غلې غوندې ووې. وی سر داجي مې ډېر مه چېړه. نفیس صاحب پوهه شو. چای یې وڅښل او اجازت یې واخیست. ابراهیم ورسره د وره پورې لاړ. په تلو کې یې ورته وویل چې ته نن سکول ته مه راځه، چوټي وکړه او دا ټوله کیسه راته په کاغذ لیکلې راولېږه. نفیس صاحب خط مخې ته نیولی و، خو ګرځېدو په بله دنیا کې. د دې خط د لوستو دا د ده سویم ځل و، شاید چې نفسیاتي جاج یې وراغېستو، خو د هر ځل لوستو سره به یې حالت بدلېدو. خط ځای په ځای لوند و چې ځینې ټکي یې ړانده و، خو متن یې څه داسې و چې ما او داجي مې ښه په خندا خوشحالۍ په ګاډي کې روان وو. ما ورته وی داجي ما ته هم د ګاډي چلو ښیه. داجي مې راته لاوی چې ته دا لسم زر پاس کړه چې فوج ته دې ولېږم، نو بیا به درته وښیم. موږ چې دغه پاټک ته ور ورسېدو نو د وروستو نه یې راپسې یوه سیټي ووهله. داجي مې ګاډی ودرو، یو ټوپک والا یې خواله راغی. وی लाइन क्यों तोड़ा? दाजी में ورته وی خیال नहीं रहा बेटा. वे नीचे उतरो बेटे के बच्चे, ये तुम लोगों की पुरानी आदत है. दरवाजे पे से बेरता कड़ा और द सीट ने राख को. दाजी में ورته बस दुमरा कदरी हुई. ये कौन सा तरीका है? बुजुर्गों से इसी तरह बात की जाती है. कम से कम बच्चे का तो लिहाज करें. वे शट अप यू बास्टर्ड. बात करते हो. दादाजी ने राले कमीज ववेستو او په ځمکه یې سملو. ما په اول ځل د داجي بربنډه ملا ولیده. زما سترګې پټې وې، خو د لتو اوازونه او سپکې سپورې مې اورېدې. ډېره